کو وطن دے ک جانان یو مروح دے بل میزان سلام افغانستان سړی مشه ا نننه خبرونه یو زنګړی خبرونه د زنګړی د چکر خبرونه نخه دلاس یار ته ورکول دی جنگ ل یار بینی دل دی جدائی د هغې سره وعده ارمان د سولی هاي هاي د هغې سره یو جنې می خو خوشوی له زړګي هاي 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 ډیر د هغې سره د ملګرو کوم باز ډیر کنجوس یره موږ سره کنجوس ته ابد په نوم دغه ډیر کنجوس ته پیسې نه ورکوو هغه د دې کوم کې هغه په خلیزه کوم خو پیسې نه درکوو تګې بازار کڅه هم وړوکې ده خو د جمعې په ورځو کې د دې ځای ګڼه ګوڼه ماشاءالله به اندازې زیاتې وي وطن دے ک جانان یو مروح دے بل میزان سلام افغانستان سړی مشه په دې لته خو سې زلمه زائل یو زل بیا تاسو سره د وطن هندارې لسکرین درنو لیدونکو نننه خبرونه یو زنګړی خبرونه د زنګړی د چکر خبرونه هغه زنګړی په دې خاطر چې نن د خار له شوره لري زو د طبیعت غېګې ته پناو او زو د خوګانو ولسوالۍ ته دلته به تاسو ته ځانګړې خپرونه سب کوو په همدې ترتیب په لاره کې څه جالب مخته راځي د هغه ریکارډنګ به کوو په لاره کې به له خلکو سره مرکې کوو او نو دغه خوندوره خپرونه به تاسو ته وړاندې کوو په دې لاره چې زموږ دا خپرونه تر وروستیو شیبو پورې وڅاري او ملتیا مو وکړئ نو زلمی زائل او د کمرې برخه کې نیم جهان راځئ چې د خپل چکر پیل کړو ستړی مشه په دې هلته زموږ دغه سفر مو تر دې مهاله ننداره کړې اوسې راغلو د چنتلې بازار ته کله چې تاسو د خوګیانو ولسوالۍ ته ځئ نو لومړی چوک چې ستاسو مخ ته راځي هغه دغه د چنتلې چوک دی دلته به نو له هېوادوالو سره غږېږو خبرې به کوو سلام علیکم اکا سلام مشه ښه صاحب ده ښه دی خیر یې اکا ستاسو نوم مبارک لال باچا لال باچا څنګه یې ژوند زندگی څنګه تیریږي کارونه څنګه دي خدای دې مزه گزاره کوي نو څو دې ځکه څه مرو اخی چې پتا په پنده غځي ما کوڅې چمتلې سي جوړه شو نن دوی سي مرو دا ما شوم دوه نه زغلې نو پینځه لسکاله دې چمتلې و شو پینځه لسکاله نه الته پینځه لسکاله او پینځه لسکاله کوم جالب خاطر ته شو ځاله به خاطره خو ډیر دي ها څو داغه و نه شو یو ډیر ځاله بنا چې بیان کې وای وای ما کنه هغه خو په دې نه شو لري ټول حالات کړګې جند حالات کړګې جند هغه وای نه هیڅ نه شو کولای هغه ار سړی په خپل کار خپ ويږي خو شکر دی الحمدلله بس خپل ژوندۍ تیریږي څنګه دې کاروم څنګه کاروم څنګه کارونه مارونه نشته بس سار روزو ما هم زوږه خپل کوه هم راغلا ناس
یا یو بیروشه او نه سپ پسند کو وته سکور و چلے گئے سب لوگ الله اکبر فامیل دغه ورو کې تقریبا وک کسانه ډیر مننه ورسته یو څه پیغام لري څه پیغام څه وختنه دنیا لات به سور ده ورو ار سړی ک دکاندار نه پښتنه کې هغه پریاد کوي ک دغه خلکو نه پښتنه کې هغه پریاد کوي چې خپل کاروبار ک مخ حکومت یې دغه نو ما دغه کوله زرن جام چلو او اوس حکومت کې دغه زرن چلو نم په حکومت کې څه دغه ستا او نم په هغه کې هو مطلب د سړی ژوندۍ کې صحیح حالات کې روان نه ده ک مخ کې حالات کې خو سړی کار کوو کسب کوله شوی ژوندۍ روانه و د تا کار روزگار صحیح و دمام صحیح صحیح تا کار روزگار خراب و دمام خراب و نو اس کار روزگار ټول خلکو خراب شوی د سینې دی واز نه مانه دی بل چانه دی ټول دو خراب تا کار ساس عمر زیاد دی اگر کې مصبین لګی دی دی پنده عمر دان تاسو خپل همت کوی او کار کوی هغه خلک چې خپل همت بیلل دی او کار نه کوي کار پس نو زغو ته پیغام سي هغه ته دا پیغام چې خپل وطن خپل څو ګلی ګلزار نو هیڅ څوک نه شي کولای خپل وطن ته خدمت وکړي هر سړی خپل دا رزق دی آسماني دی بالکل چاته لیک چاته ډیر اوس ما ته لیک لیکلي خلکو ته ډیر لیکل نو زه دا هغه نه سمول چې هغه ډیر ورکړي ما ته ولې نه ډیر راځي بس باید همت وکړو موږ خپل همت وکړو الله تعالی موږ ته راکړي د ځینو ځینو راکړي الله تعالی موږ ته راکړي خو زه خپل قسمت را رسې کی دا شکر په دې الله تعالی شکر وکړم لا خو باندې روغ دا شکر او ډیر مننه خیر دی خیر نو لیدونکو را سره اوسه از موږ سفر به دوام لري بل اخر به د خوګانو وزیر ته زو او دا غزای خوندور چینه دا غزای طبیعت به تاسو منعکس کوو او په سکرین به تاسو خو را سره اوسه دلاره زین جالب انزورونه مول دل اوس را ورسېدو د کګې بازار ته د کګې بازار کڅه هم وړو کې ده خو د جمعې پورزه کې د دې ځای ګڼه ګڼه ماشالله باندې عزیز زیات دي تاسو به فکر کوئ لکه د اختر شپې چې وي او څوک د اختر ورځې وي او د اختر لپاره خلک سودا وي اخلي نو موږ هم په کګې بازار کې یو تاسو وینئ چې د سړک پر غاړه هم سپلای خرڅیږي او چا میوه هم خرڅیږي دغسې مختلف هغه د ضرورت وړ سامان نه شي هغه خرڅیږي او نو ورځو به او دلته په دې بازار کې به هم د ځینو خلکو سره مرکې کوو راسره اوسئ نو سلام ورو سره مشي وعليكم السلام استاذ نور مبارك عبد الواحد مومن عبد الواحد مومن څنګه نه ډېر خوشاله بس شکر دی ورو یو خو د جمعې ورځ دا بس شکر دی کار تر اوتی یو ها دا لانا شکر گزار یو بس خپل کارم دی د چا د لاس لاندې کار نه کوم ډېر غریبي پاتې کیږي د ورځې 200 300 او شکر دی بس هم دا خبره چې حلال رزق ګټي په دې باندې شکر و بس الحمدلله شکر دی ټول مسلمانان په بازار ته په دینور ورځو کې نیم راغله کنه یواز جمهور درځم جمهور د ګڼه ګڼه ډېرې په دینور ورځو کې مس رش یی کنه نه دا صرف د جمعې ورځ راځي د جمعې په ورځ دلته میله لګیږي ها نو دا ګڼه ګڼه صرف جمعې ورځ دلته دا میله د خاطر نو میله د خاطر خلک د نور نور کلو ناراضي لیکن ولا سوالې خو یو ولا سوالې ده خو د کلی ډېر دی ور باندې بیا نا نور ولاتون خلق نه راځي چې کارت دا صرف هر ول سوالې کې دغه سیمېله لګيږي زموږ بیا موږ په جمعه کې شپږ میلې وو کوم شي ډېر او خپل کار ته دوه په سور ته او ساده به بیا د جمعې پر ماشا الله خیر ته ګټه وکوي دا خو د هر میله زموږ هم دغه سیره شي
کتا سو چې ته هر میله تراشې نو بیا هر میله کې د دینه زیات ګڼه ګوله خو ته د سیده چې بازار ډیر دی دکان ډیر دی سده کلو خلک راشي دکانداران شي سده نور ولا سواری ولا کومو د خار نه راغلی دلته بس د خار خلک هم دي دکانداران هم دي دلته خپل د دې اوسې دن کنه نه خپل چې دا ولا سوالی مې رودات نو پس ولایت هم نګدار ها ډیر ښه ده د دې بازار او دغه دکانداري هم ساده غالب ډیر وخت کنه ولا چې کله وي صاحب ته را باندې واړی چې د پیښور نه شروع تر نن تاریخه پورې مونږ د کلاګي ویلې داسې وایي چې د لس کلنۍ نه شروع د اته کلنۍ نه تر نن تاریخه پورې چې زموږ خپلې هم د پروشۍ نه وي او خپل سیستمات تر اوسه پورې دي کلاګي په دې دوران کې د کومې جالبې خاطرې سره مخ شوی ولا جالبه خاطرې خو مونږ ډېرې لرو یو ډېره جالبه بچی چې زموږ لیدونکي وګوري هم ورته وخاندي او هغوی دپاره هم جالبه اوسي د خندا دپاره خو په افغانستان کې هېڅ هم پاتې نه دي هېڅ هم پاتې نه دي خو صرف دومره دی چې وروره لکه ما درته وویلې چې مونږ خپلې هم د پروشانې لرو د سل لکه او یو نیم سل لکه روپۍ مونږ په پاکستان کې هم د پروشانې لرو خو اوس دغه ځای ته ناست یو دا زمونږ کاروبار دی ډېره مننه وروستی که څه پیغام لري دې ته پیغام زمونږ دغه دی ورونو ته پوه شي چې زمونږ ډېرونه چې کوم دي نشیان دي بېحده نشیان دي که مثال خبره تاسو سهار وختي کې د باغ مخې ته وګورئ د دلته نه د جلال آباد په چوکې مخابراتو کې داسې څلور بجې یا درې بجې راووځه خود د ښاروالۍ مخې ته ناست یو واخ خدایه پاکه زمونږ دولت نه لرو مونږ دولت نه لرو ولې مونږ د شپې ګزمه نه لرو چاکوان ورسره دي هر څه ورسره دي په باغ کې ما نه پیسې اخیستل شوي دي پوه شي ورسره څنګ کې د ولسوالۍ پوستا دا خو داسې دی پوه شي چې مونږ شکر دی دولت دولت باید دغه شیانو ته خاص باید ډېره متوجه اوسي او په نشیانو کښې خو باید بیخي پېښه بیخي منځته راځي ډېره مننه مونږ تاسې خدمت یې وکړو کور مو بیا هم ستړي مشئ سفر زموږ بلاخره په پای ته رسېدو دی یعنې زموږ د سفر هغه وروستۍ شېبې دي په دې خاطر چې موږ هغه ځای ته ورسېدو چې موږ هدف یا ټارګېټ ټاکلی وو هغه کوم ځای و هغه د ابکو صاحب و تاسې دا ځای وینئ دلته ګڼ شمېر سیلانیان راځي دا چې نن د جمعې ورځ نو ګڼه ګڼه پکې بې اندازې ډېره ده او بله مهمه خبره دا ده چې دلته یو ښکلی او ښایسته چینې دي هغې چینو ته به مرځو نو دلته یو څه بل چې زما دپاره ډېره جیبه وو دغه دوکانونه دي د سیلانیانو دپاره برابر شوي دي نو د دې ځای لیدنه کوو او د دې ځای خلک ورسره غږېږو السلام علیکم السلام ش ښه یې صاحب دی ښه دی شکر الحمدلله ډېره مننه کور رمضان ستاسې ما نوم رفیع الله تېر کال خو موږ راغلي وو دې ځای کې داسې خاص دا شوینه م نه وو دا دوکان وو فقط یو دانه به هغه ځای کې دوکان وو خلاص دا فکر کوم اوس اوس ما وو دا دویمه درېمه جمعه چې زه راځم دا کار مې شوم درېمه جمعه ګڼو ولسوالۍ نه راځم دې بازار نه دلته مازدیګر پورې ناست یو پنځه روپۍ مزدوري بچو څنګه دا مزدوري کېږي که نه شکر دی الحمدلله بیروبار به فکر کوم دغه جمعه ورځ ډېرې جمعې به ستا د بازار جمعې ورځ بیا بس داسې بین راځي ښه یي ګزاره کوي ډېره مننه کور دې ودان دا راته ویه وه چې کومه جالبه خاطره لرې که نه د دې دوکاندارۍ دلته جالبه خاطره داسې نه شه بس سیلانیان خو ډېر عجیبه عجیبه خلک هم پکې راځي قسم قسم خلک راځي کومه جالبه خاطره تر اوسه داسې نه مخ شي ورسره جالبې خاطرې بېخي نو څنګه چې کوم څوک راغلی دا پکوڼې درنه واخلي یا چپس درنه واخلي پیسې درنه کوم څه نه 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 دا خبرې نشته دا خبرې نشته ډېره مننه پروسه یې څه پیغام لري بس پیغام دغه دی چې کار وکړي خپل مزدورۍ ته دغه مه ورکي او وزګار نه څه نه جوړېږي او بس خپله مزدوري وکړي ډېره مننه
درنو لیدونکو شاید زموږ د تیر کال خبرونه هم زموږ په چینل کې پرته وي. موږ تیر کال راغلي وو ته فقط دغه یو دکان وو، یو کلیوالي دکان. زما ما سره موږ خبرې هم کړې وه، مرکه هم کړې وه. نو اوس ګورو چې دا چې د سیلانیانو تګ راتګ دلته زیات شوی دی، په همدې اساس نو خلک هم کوشش کوي چې د ځای کې راشي، پانګونه وکړي او د سیلانیانو لپاره یو څه برابر کړي. دلته یو بله چینه ده چې ډېره مشهوره ده او ښه یخ اوبه هم لري. راځو د دې چینې لیدنه هم کوو او دا چینه هم په تاسې ګورم. نو که وشو له ځینو ملګرو سره هېوادوالو سره به مرکې هم وکړو. درنو لیدونکو دغه چینه چې تاسو وینئ ګڼ شمېر سیلانیان دې ځای ته راځي، عموما له نورو ولایتونو چې خلک راځي یا له نورو ولسوالیو راځي. یوه دفعه د دې چینې نه خامخا لیدنه کوي، په دې خاطر چې خو اوبه ډېرې یخې دي، ښې پاکې اوبه هم دي. نو همدغسې دی چې دې ته یو ځانګړی ښایست ورکړی دی. نو وړاندې به ځو، هغه ځینې ملګري چې د چکر لپاره راغلي دي د هغوی سره به هم غږېږو او مرکې به کوو. ملګریا، زه 15 دقیقې ودرېدی نه شم، ته پکې لامبې د خدای ظالمه. لږ مخکې مې هم ولامبلې، ښه یخې اوبه دي، لاړو هلته کېناستو واپس، بس بیا راغلم چې ما ولامبم. زه دا ګوره، دا تقریبا 3 دقیقې کېږي زه ځای کې ولاړم، خپې درد کوي چې سر پکې کته کې سر دې 2 دقیقې کته کولی نه شي، دومره یخې اوبه دي. ته کوم ځای نه راغلی؟ د ښار نه راغلی یم، جلال آباد ښار. څنګه سره خپل او خدای منظرې او د چکر او فنم ته واغسو دا د اول اوم دې د ازم ارمانو بس د ازم وکړه نو څه ځان دې مزه تا وکړي. نو وړاندې هم زو د نور ملګرو سره مخکې ګور سره وسه. تاسو په شاټونو کې وکتل چې ګڼ شمېر سیلانیان دلته راغلي دي او د دې ځای له طبیعت او ښکلا او خوند اخلي، له ملګرو سره چکر وهي. السلام علیکم. ستړي مشې، ستړي مشې، هر څه جوړې بخیر سره دخله. سلام شه خراغ لاس درس منست تاسو سر کول راشي ډیر مننه کور ودان. تاسو نوم مبارک. نوم مبارک می قاری عمر نظامی، ننګرهار ولایت په ګڼو ولسوالي وزیر په خپل سیمه کې اوسېږي. د همدې سیمو اوسېدون کې کله به چکر راغلی؟ ولسوالي ممداده دلته به چکر راغلی، کور نوم دي ساحل پاس. څنګه ولې چکر هم خوند واخیست؟ کوام نه خسته. جمعې مبارک ورځ خپل کورنۍ ټول غړي سره او چکر ته راغلو. ډېره خوندوره پراخه ساحه ده، شنه ساحه ده، چکر نه خوند اخلو د خپل دی کو دا نه ګړي وسره. دا به ټول ورونه او ټول د ورونه او ورونه تر زامن ټول خپل کورنۍ کسان. ها ها ډېر ښه. له دې نه مخکې کم ځای ته تللی وای؟ چکر هم بل ځای ته و او که نه خالیان دغه دی؟ خو پرون نه پلان هم دی زیرته و چې چکر ته بیا به کوسف ساحه ته راځو، چلو ته به راځو او دلته به دی کو خپل بنډار بل ته جوړو. ډېر مننه. شوخي به سره کوم لږ دره؟ مشکل نشته، موږ هم شوخ یو. دا راته وای چې دې چکر مصرف شا کړی او فقط یو نفر او که نه ټولو مصرف؟ نه، موږ ټول خپل کورنۍ کسان یو، بس ټول خپله کړی دی. پیسې سولې او فکټي معامله ده اسکول سره. نه، دا بعضې په دې ملګرو کې هم بعضې ډېر کنجوس دي. کنجوس یاره، موږ سره کنجوس ته عابد په نوم دی، هغه هم ډېر کنجوس دی، پیسې نه ورکوم. څه شو؟ هغه جدېږم که هغه پخلی زه کوم، خو پیسې نه درکوم. څنګه په زور هم ته راواخېستې؟ پیسې نه ورکولې، چکر درسره نه ځم او دا چکر کې نه بیا خوند نه کوم. اسم پخ کړی غرمې ته؟ موږ روش پخ کړی دی او بریاني ده. ماشاءالله موږ نه راکړل. ولې تاسو نه؟ موږ به ځان سره یو، زموږ کسان ډېر دي. مکمل دیګ ځان سره ویسې پلاستیک به موږ کور نه جوړ کوو، نه بیرو غوړ تاسو ټول ده. نه له سره چې بیرو سره پسرا شي نه خیر کوم. بیا موږ سره پسرا روان شو، په پیر تراکه دلته موږ ته مراکه چې موږ ماړو شو. اشوخه موږ ډېر مانه نه. تاسو پیغام لري دې ته؟ پیغام دا ده چې ماشاءالله ډېر خپل ساحه ده، پراخ ساحه ده، چکر ساحه ده او خو ګډو اوس په وخت کې ډېر ترقي کړې ده. بیا ټول خلک د چکر ته راشي
او د خپل ساتيره او کی زین د زیاتره ځوانانو په نشو وخت دی او به خپل ذهن دلته مصروفه کې شنه ساحه ده او به زیات دي پراخه ساحه ده دلته به چکر تر راشي او دا ځای نورم خوله به دا کې چې خلک راشي دوالو سره موټو کې ټاکاله وکړي اوس راغلو او موږ وختل چې یو څو خواږه بیتونه واو یو غزل واو خپل ادبی تند خو نو مهمه ده دا برخه پکې راوخه ملګری را سره نازه تاسو ته خلاص هم سلام شي ډیر زيت مننه سلام تاسو ته تاسو ته مننه کوم کوم سلام علي او چې کول ډیرو جو خوشاله بوي تاسو مبارک نو مې حضرت الله پر هر د ننګرهار ولایت خو جانو د سوالي مسؤلین کې دم دي سي مسؤلین کې ودم غنی په چمتانه کې ژوند کوي ډیر ښه پر هر صاحب لتا با واورو غزل ډیر زيات مان ناول یو څوک کړی ته وایم کنه ومن ناول چې دلتا هر څوک په پریبونو د کور روان دي ها دلتا هر څوک په پریبونو د کور روان دي دلتا هر څوک په پریبونو د کور روان دي ګټه د بلدا وژل د پښتنو روان دي هاي ګټه د بلدا وژل د پښتنو وژل د پښتنو روان دي دلته په لار کې او چا دومره زغشندلی چ خلک ټول د خود غوتو په سرور وای تاغه به ځل بیا وای دل د پلار کی یو چا دومره زغ شیندلی چې خلک ټول د خود غوتو په سرور روان دي بننګ راش تاسو هم ور سره برخه واخلئ بننګ راش تاسو هم ور سره برخه واخلئ بننګ راش تاسو هم ور سره برخه واخلئ ګرم بازار دی خرچ دل دل پټو روان دي هاي هاي ګرم بازار دی خرچ دل دل بننګ راش تاسو هم ور سره برخه واخلئ ګرم بازار دی خرچ دل دل پټو روان دي او غزل دی چې امن خده امن خده امن ژوند د زندګی دا امن خده امن ژوند د زندګی دا امن خده امن ژوند د زندګی دا سول نه وي دا شامل د درون سړی دا امن خده امن ژوند د زندګی دا سول نه وي دا شامل د درون سړی دا امن ساز دی امن غږ د ترنوم دی امن ساز دی امن غږ د ترنوم دی امن څومره خوندوره موسیقي دا امن ساز دی امن غږ د ترنوم دی امن څومره خوندوره موسیقي دا امن ژوند د دوه مینو دی سړیا ها امن امن ژوند د دوه مینو دی سړیا امن ژوند د دوه مینو دی سړیا امن داسې پرمختللی واچي دا امن غږ د کرن خان شیر د ممتاز ها امن غږ د کرن خان شیر د ممتاز امن غږ د کرن خان شیر د ممتاز دی امن نظم د کاروان دی روبې دا امن نظم د کاروان دی روبې امن غږ د کرن خان شیر د ممتاز دی امن نظم د کاروان دی روبې دا جنگ ناسور دی جنگ تاوان روړي وطن ته جنگ ناسور دی جنگ تاوان روړي وطن ته جنگ وحشت دی جنگ بدمرغه ناکامي دی امن نخه د لاس یار ته ورکول دي امن نخه امن نخه د لاس یار ته ورکول دي جنگ د یار بینی دل د جدای ده امن نخه د لاس یار ته ورکول دي جنگ ل یار بینی دل دی جدای ده د هغې سره وعده ارمان د سولې یو جنې مې خو خښوي له زړګي د هغې سره ډېره مننه د هغې سره وعده ارمان د سولې یو جنې مې خو خښوي له زړګي دا لن مثال لکه وران افغانستان دی لن مثال لکه وران افغانستان دی د پر هر هم داسې ړنګ شاعري ده د پر هر هم داسې ړنګ شاعري ده ډېره مننه وانشم پورسته یو څه پیغام لري پیغام هم دا زه بلان پیغام ورکړم دی هغه ته کنه چې جنگونه خو ختم دي ان شاء الله سوله کې ژوند راضي مینا محبت ورورولي یو بل ته لاس ورکړو یو بل راجب کو هغه تیر تاویل او ماویل او وشتل را وشتل د دې نورې چې نه جوړ کچر ته دا وایي چې څلوي وخت علامه ډیر په بدمرغۍ کې دی ډیر یو یو یعنی زه د لسیم په سلو کې به داسې لس کورې چې هغه به په کور کې به غم نه وي دې نه بعد بیا چې یو بل ته او بل سره به داسې لنډ پیغام لرم چې د خوږیانو ډېره مننه تاسو دلته راغلی داسې مخکې یو وخت و خلکو به ویل چې والا دا خوږیاڼی د کور مه ورکړو په جلال آباد ښار کې یا خوږیاڼی له مچا په جلال آباد کور
کی چا کور نو ورته ولا چا بیا زمکه نه خرڅه ولا خوش زم هغه بدن زور دغه میډیا دلاري نه راشه مونږ وساره مونږ وګورې دلته راشه مونږ چې امن خوخون کې خلک یو مين ورکون کې خلک یو محبت ویشون کې خلک یو مونږه غنی چې کوم په دې میډیا کې په دې جمهوریت کې دا اوازې چې ولا خوګیانه دا خوګیانه را دي شي د خلک دی وساره خوګیانه دی وګوري نو دوه تخپل معلومات کې خوګیانه سره کوم خلک دي ما ان شاء الله ټول به تعقیبې ګوري دا خلک سره بناسته پاسه کې ان شاء الله ام دا اوس باندې خبرونه کې خلک ویني بل لا چې سلانان ډیر راځي هغه هم د خلک ویني نو اوس ان شاء الله هغه بد تصویر چې کوم هغه به ورور ان شاء الله دوی به چې ختم شي بالکل ډیر مننه قربان شه ډیر زات مننه درنو لیدونکو داوا د خوګیانو خاسته ولسوالۍ داوا زموږ د چکر خبرونه نو په دې هله چې دغه خبرونه مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي په دې خبرونه کې کومه صحنه یا کوم ځای ستاسو لپاره ډیر جالب وو تاسو په کمنټ کې ولیکئ او نو زه به هم له تاسو نه خدای پاماني واخلم او دا چې په یو بل خبرونه کې زړه نظر ستاسو خدمت کې حاضرېږم تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارم تر بیا ښه چاره ښه وخت د الله په امان